بسم الله الرحمن الرحیم. د قوانینو صرف په سلسله کې دا زمونږه 19 نمبر درس دی. ان شاء الله تعالی په دې درس کې به مونږه د تای زائده مترده قانون یعنی د فعل مضارع معلوم کې د اخرنی حرف نه په مخ کې حرف باندې به مونږه څنګه حرکت وایو دا قانون به مونږه په دې درس کې ذکر کوو. نو به فعل مضارع معلوم کې د اخرنی حرف نه مخ کې حرف دا په ثلاثي مجرد کې مفتوح هم کېدی شي، مضموم هم کېدی شي او مکسور هم کېدی شي. او د ثلاثي مجرد نه علاوه چې نور کم ابواب دي یعنی ثلاثي مزید فيه، رباعي مجرد او رباعي مزید فيه، نو په دې کې بعض بابونه داسې دي چې د هغې بابونو کې د فعل مضارع معلوم د اخر نه مخکې حرف دا مفتوح وي او په بعضو بابونو کې مکسور وي، مضموم دا نشي کېدلی. نو موږ سره د ثلاثي مجرد دو بابونه داسې دي چې په هغې کې د اخر نه مخکې حرف دا مفتوح وي او دغه یو باب فتحه دی او بل سمعه دی، یعنی فتحه یفتح او سمعه یسمع. او دو بابونه موږ سره داسې دي چې په هغې کې د اخر نه مخکې حرف دا مضموم وي او هغه دو بابونه دي، یو د نصوره باب دی او بل د کرومه دی. د نصوره نه مضارع معلوم دا ینصرو او د کرومه نه مضارع معلوم دا یکرمو. نو په دې دواړو بابونو کې ما قبل آخر دا مضموم دی. او موږ سره دو بابونه داسې دي چې په هغې کې د فعل مضارع معلوم د آخر نه مخکې حرف دا مکسور دی په مضارع معلوم کې. هغه یو باب دی حسبه، د حسبه نه مضارع معلوم دا یحسبو. او دویم باب دی باب ضربه، د ضربه نه مضارع معلوم دا یضربو. نو په دې دواړو بابونو کې د آخر نه مخکې حرف دا مکسور دی. نو د ثلاثي مجرد کوم بابونه دي، نو دو بابونه داسې دي چې په هغې کې د فعل مضارع ما قبل آخر دا مفتوح وي او هغه یو باب فتحه دی او بل باب سمعه دی. او دو بابونه داسې دي چې په هغې کې د فعل مضارع ما قبل آخر دا مضموم وي، یو باب نصوره دی او بل باب کرومه دی. او دو بابونه داسې دي چې په هغې کې د فعل مضارع ما قبل آخر دا مکسور وي، یو باب حسبه دی او بل باب ضربه دی. تدین علاوه چې کوم بابونه دي یعنی د ثلاثي مزید فيه، د رباعي مجرد او د رباعي مزید فيه بابونه، نو تدې په باره کې د قانون د ذکر کولو نه مخکې په دې خبره باندې ځان پویه کول پکار دي چې تای زائده مترده دا څه ته وایي. تای زائده مترده دا هغې تا ته وایي چې دا د باب په شروع کې وي او زاید وي. او د مترده مطلب دا دی چې دا دغې باب په ټولو ګردانونو کې دغه لفظ دا موجود وي، یعنی په فعل ماضي کې موجود وي، په مضارع کې موجود وي، په امر کې موجود وي او په نهي کې موجود وي. نو اوس دغې قانون حاصل او خلاصه دا ده چې هر هغه باب چې د هغې په شروع کې تای زائده مترده وي نو دغې بابونو د فعل مضارع معلوم کې ما قبل آخر لا فتحه ورکول دا واجب او ضروری دی. یعنی هر هغه باب چې د هغې په شروع کې تای زائده مترده راغلی وي نو دغې باب کوم مضارع معلوم ده نو ما قبل آخر به دغې بابونو دا مفتوح وي. مثلا موږ سره باب تفاعل دی، نو په باب تفاعل کې هم په شروع کې تای زائده مترده وي. دویم باب موږ سره دی باب تفاعل، تدې په شروع کې هم تای زائده مترده وي. بل باب موږ سره دی باب تفاعلل،
د دې باب په شروع کې هم تای زائده متریده وي. د تفاعل مثال لی د تصورفنا یتصورفو، ما قبل آخر به تدې مفتوح وي. د باب تفاعل مثال لی د تضاربنا یتضاربو، ما قبل آخر مفتوح دی. د باب تفاعل مثال لی د تدحرجنا یتدحرجو. او تدین علاوه چې نور کم ابواب دي، یعنی هغه ابواب چې د هغې په شروع کې تای زائده متریده نشته دی، نو په دغې بابونو کومه مضارع معلوم ده، نو ما قبل آخر لا د کسری حرکت ورکول دا واجب او ضروری دی. مثلا د اجتنبنا یجتنبو، د اکتسبنا یکتسبو. دا دو بابونه داسې دي چې تدې په منځ کې تای زائده متریده شته دی، لیکن مونږ قانون دا ذکر کو کچری تدې بابونو په ابتدا کې تای زائده متریده یي نو ما قبل آخر له به مونږ فتحه ورکو. لیکن دا دو بابونه داسې دي چې تدې په شروع کې تای زائده متریده نشته دی بلکې په منځ کې ده. نو چې کله په منځ کې نو ما قبل آخر له بیا د کسری حرکت ورکول واجب دی. نو د اجتنبنه بشي یجتنبو، د استخرجنه شو یستخرجو، د اکرمنه شو یکرمو، د اقشعرنه شو یقشعرو. نو تدې قانون حاصل او خلاصه دا راوتله چې د ثلاثي مجرد نه علاوه چې کم ابواب دي، کچری د هغې په شروع کې تای زائده متریده وه، نو ته دغې بابونو په فعل مضارع معلوم کې ما قبل آخر له د فتحې حرکت ورکول واجب دی. او که به شروع کې تای زائده متریده نه وه، خوا بالکل نه وه یا وخو ته دې په منځ کې وه، نو ته دغې ابوابو کومه فعل مضارع معلوم ما قبل آخر دی، نو هغې له د کسرې حرکت ورکول دا واجب او ضروری دی. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.